یمش ته سه خپل ټاپک طرف تر سی ایم ایس ورته کنه د دې کا ټیبل ډیلیټ کا ولې چې ټیبل مش ته سرنګ ډیلیټ کوي کسه دې ډیلیټ کولې پر مش ته سپدا باندې وی کلیک وکي چې د کیم سایډ تر روشي د فور ایرو کې چې د کیم روشي دی وی دا کنه یو بده مینی ټول بار کنه دې ته مینی ټول بار وی پدا شي چې کله پر ډیلیټ باندې کلیک وکي ډیلیټ ټیبل و ډیلیټ ټیبل باندې چې کله کلیک وکي لوډ وشي د سره کچیر دول نوی ادینه باندې به دا سکی چې دا دی کوم شو ټیب زیر کمانډز دا باندې شو وی دا به شو کې بیا وروشي ګل لی اوټ دا وروشي کنه لی اوټ دا په لی اوټ شو دی دی نه ډیلیټر وکړي ډیلیټ ټیبل دی دی نه کړی شي کنه خو فن حال ز دا وینچ دا دی کوم سلیکشن یو کلو مینی ټول بار ترونه ته مې چې ډیلیټ ټیبل ټوټل چې سیمره ټیبل ومې څه سره هغه لوړ لوګا نه ډیلیټ شو ایز زنوا ٹیبل چی ڈراکاو مشتو سویلی دی سیمپل طریقہ ہے چی انزرٹ تا ویلوٹ شے پہ انزرٹ شے سے شائع ہوکے دا دی کا مثال کے طور پر موت را دا سے ٹیبل پچار دا ہے درے سالوے رکھا سونے ویڈ کی بول مثال پچار دا دی کا بیا کسا چی کلا سیٹنگ کی کی سیریل نمبر تا مشتو ستا خانا وڑا پچار دا بیا بیا خو دے دی تا روش کو یہ دے دی نمینے دا پوس دے دی تا چی کلا دا ماوس کرسر کسی چې کله زه چې کوم دا ډایرکټ ډبل ایرو کی جوړه شي نه دوه سره طرفه ته ایس ایچ مو ټیبل کالم وی چې کالم راي سي کین طرف ته تورې ایس کا سره کالم مو دا ویډ کړو د امر سره دا دی نیم دې پورم امپریس کولو او ډبل چې کین نه کنه کلاس ته پورې دا دی کوم شته سي اکا مثال کې 2 3 کنه سیریل نمبر ورکوي دا دی او دا دی کا نیم شو بل دا دی کا فور ایگزامپل کلاس شو دادی کا مشتو سرا موبائل نمبر شو کسی اس اے دے گئے دے پورا مشتو سیٹنگ سرا ہے کہ مثال کے طور پر احمد کلاس تا لیول 1 موبائل نمبر مثال کے طور پر دا یو موبائل نمبر دا کنا بلی مشتو سرا دا فور ایگزامپل یا سیرا و دا لیول 2 دا کنا مشتو سرا لیول 2 و دا موبائل نمبر شو کسی چکلا اس مشتو سے چار پکی پر لے آؤٹ شے پر لے آؤٹ ٹیبل ٹول شے چکی ما لے آؤٹ تو اوال پس ہر مشتو سیلیکشن آلیڈی ویلا چے سیلیکشن سرنگی دا کنا سیلیکشن سرنگی مشتو سے کی کنا سیلیکشن دے پورا ویدا دی کبھی پدا منے اکلی کو کی کسا چکلا مشتو سے پکی ما خانا شے وی دا خانا سیلیکٹ کبھی لکا زد احمد پا خانا شے ہیں زدہ سیلیکٹ مو بیو چیر تا روشو گول سیلیکٹ تا روش سیلیکٹ سیل وے ہوئے کسی گول سیل ڈیفینیشن تشائی دا دی انٹرسیکشن آف کالم اینڈ روز از کالڈ تشائی دا مشتو سارا سیلز چی پا کیم زیشے دا کالم دا انجا دا کالم دا غا کالم و دا رو سارا انٹرسیکٹ کوی سارا کراس کوی دی دا مشتو سے سیل وی لگا مثال کے طور پر دا گوشی سیل شوا کسا چی سیلیکشن یو پیدا دا گوشی سیل شوا بیا دا لیول 2 دا مشتو سے رو لی دینا بعد دی سیلیکشن زیتا کدا مشتو سارا بلا سیل شولا دا سیلیکشن دی سیل مشتو سپدا طریقہ مندی کی و بل کسا رینڈم سیلیکشن یا آلریڈی مشتو سی ویلا نا چا رینڈم سیلیکشن مشتو سرنگے کی کسا اس ٹیبل موف موف کا ول دی اوڈل دی مثال کے طور پر دی وزینہ بزیتا خالی سیمپل دا فور ایرو کی وینے پدا بندے ودا سن سے کو لون دے ودا سٹریک کے پ چکی میں تو سرا لیفٹ بٹن دو مثال کے طور پر دے دینے مشتو سیدھا تھر کیس کو لو چکیم زیر تر دے پخپل ڈاکومنٹ چکیم دیتا ورے اگے دیتا موف کا وائے گا نا ایز دا ہیڈ رو چھ کیما دو دا زبورڈ کہوں چھ مشتو ستا پاتا لگی دا میں بورڈ کرلا اوبل بیا دا سیل نمبر انتہائی زیود دلی کلر تھا روگلی دی کانا دا وڑا گل گوڑی چھ کلا وڑا وی مشتو سے ہوم تا روشی سے ہوئی کانا ڈسکریز سے ہوئی کانا ڈسکریز نا وی ہوئی دینا بعد مشتو سرا وڑا ویشی دلی کر سیل آور تا ایس دو ور دا کالم سالیکٹ کا بول دی زمین چھ دا سیریل ول چھ دا کم سیریل نمبر کالم دا دار تا سالیکشن نیو کا کسا بے وسو کی پا سالیکٹ کالم بنے وکلی کو کے دور دا کالم شو زمین چھ دا کلاس والا کالم رتا سالیکٹ کا دا دی کوئے دا بندے چھ کلیک وکا سشای وشول دا کلاس والا کنا سالیکٹ شو زمین چھ مثال کے طور پر دا سوکا چھ پا دا دو نمبر رو چھ کیما دو دار تا سالیکٹ کا رو دیگے کا طور تا ویدین دا چھ دا کم پوش دے دا آگا دا دیتا رویے ہو چھ دا پوس کم دا دیتا ورٹیکل چھ کم می کالم شول و ہاریزنٹل چھ کم دیتا تشای شول مشتو سارا رو شولا دور زمین چھ ٹیبل تا سالیکٹ کا کسا پا دا بندے چھ کلک لیکو کم مشتو سارا ٹوٹل ٹیبل یہ سارے کو دا ہو سیلیکشن آلیڈی مشتو سمخشا کڑا ہو و دا ویو گریڈ لائنز مشتو سارا آسے چی کم دا لائنز وی کنا دا آغا شوکاوی و نیرا پو پرینڈ غاش اندر سی کنا دی دا سی زورات نشت دا پریش دی پراپرٹی شے مشتو سارا تشاہر تی پراپرٹی شے اوڈل دی لکا مثال کی دا
هغه ولا کنه الائنمنت ته د لیکل ولا په سیل شو ډول چې سرنګي کیمځي ته وری بیا مشته سره رو هایټ دې کالم دې خو دا چې د کیم سیټینګ دا پراپرټی دا دې وی ناشي کنه دین دې وی ناشي دا الائنمنت وکړي په دمو بیا ژېږي خو اس ار سی بیا ڈرا ٹیبل کسا کا چیرے دا سوچے مثال کے طور پر دادی کا تونہ فادر نیم پوتے ہو اس تلی کا ہوئے پشے دا آغا سیخا بیا بیا سرنگے ڈریک کا پتا ڈرا ٹیبل منے ہو کلی کیونکہ سوچ میں دا اس پینسل نہ منے ہوئے جوڑ شی چکل دا جوڑ شی یہ دیوی نلی کا ونسا ہے دیوی نلی کا کو اخپلا لی کا سیخا دا ہے اخپلا وائی خالی تو سشای کا پریش دا ہے یہ تو سرا بلا سیلیا سیٹ شا مثال کے طور پر دادی کا زوین چھے کسا ایسو مو سرا دا پینسل ہوئے بھی آمرا دا بینا چگیا جلی کل چکل دے بندے ز کلک وکا دا مشت سرا ان ایکٹیو شی صدا ایکٹیو شو اس مشت سرا دا کمان چکل کلک وکا دا سخڑ شی دا سخڑ نہ منشی کسا اس وی مشت سرا ان ایکٹیو شی فار ایگزامپل اس دور مشت سے سویر لکی فادر نیم دا دے کے لکی گنا دا خنا مشت سے سیر کڑا په دا طریقہ باندې کلا کلا خانه جوړول داسې مشت سره مسله روشي چې مثال کې طور پر مشت سره د لسمره چې کیمیډیم سي دي پښه داس شي وی چې دا د وې خني واوي سوچ میں نہیں وہ دا سشائی دا گوشی گوشی لگا مثال کے طور پر تیوری بھی دا دے کہ بیا پریکٹیکل بھی چھے پریکٹیکل سیمرا نمبر دی تیوری سیمرا نمبر دی بیا ٹوٹل سیمرا مارکس دی گانا اس دا خانے یو کول گانا دا سرنگی دی دا خانا مشتو سی صرف مرچ کوی ہے کسا پا دا دوے وی دا سیلیکشن ہو کے دوے سر وی سلیک کے سیلیکشن وی سرنگی کے دا ماوس چکیما لیف بٹن دو دا وی دا سی ہون سکو دا سی نیولی وی دے دی رسی سیلیکشن تو وی چې اس ز دا غي وکاو مرج وی ګل تشیتا مشته سه مرج وی یو وکول تا زم کول ته وی مرج تشته وی زم کول ته وی چې یو یکا اس کس ز خالی په مرج سیل باندې می کلیک وکړو اس شای وشو دا سیل یوان شو مشته سره دا مرج کړه بیا مثال کې طور پر زوین چې داس ک چې دا غ سیل بیا مو ته پچار دو دا هو یوان دو پچار دو پچار دی بیا خالی دا ډرا ټیبل ور وښنه شای وکړه دا دیګه کلیک وکړو مشته سره دا سیم دات نه نه ډریک اریزر تشدی وی ول اریزر رنگ اور تی وی زوین چ یارا مو سر داغا کس دا سیلی وا کا دا رنگ کوینه دا نه رنگ کل زوین چ یارا دا سو کا چ داغا د وسیر رنگ کوینه دا سی خپل مردی مطابق ټیبل سیټ کوم زوین چ دا سر رنگ کو بل باندې کلیک کا چ سیم را وکاری تڑا گاوی او کچیر دی وی چ یارا ټوټل درې کا ټیبل لری کا لوډ نه لوم مست سر اریزر رنگ کوینه وی مست سر او کس ایول چ کلا تو نا غلطی وشی استو دا رنگ ول نه غشتل تو چار دی وکړه ډیر دی زوم پستړه کړو دی خدای ټیبل دی جوړ کړو کنه خو اس مسئلہ داس رول چې استوي چې بیا ځاټه بل رور بیا وسرنګ رور بیا په انډو باندې رور په سبنه رور غوا نه په انډو باندې یو خو پوس په سار شه دادی کاندو دی وینه دادی کوي چې کی مغاوی غنا په باندې ورو شي مشته سره سوري ریډو او په انډو باندې وینه په انډو هغه چار پر رول بیا واپس بیا ځ کنټرول وای ور کوم کنټرول وای تشیت وی غلا ریډو ته کنٹرول زیڈ وی انڈو او کنٹرول وای وی تشی تا گونا ریڈو اس وین چ دا چار بیار اور بیا خالی کنٹرول زیڈ وی مش تو سرا چار بیار اور شی بیار س ٹیبل لے آؤٹ تا دو ور زوین چ موت دا تا چ دا یا سیرا او پدویم نمبر بن دا اغا وان نمبر جن کی جے کی ما انٹری دوار نہ پوتے شوی دو کنا آکڑل گوڑی دیو جنا زوی یوارو پوس تشای وکا ویری اٹ کا وے بیا چې کیم زی کا تر روټ کا وی پاغا روشه و ودارے جے زت ان چې انزرٹ اباو اباو مطلب سدا گل کو انزرٹ روز اباو بو سی انزرٹ کا وینه اس دادی کا ایکوا ا دینا بعد بیا مشت سر فور ایگزامپل جنید ولا ریکارڈی مشت سر پوتے لگا نا یعنی بچائی دا مثال کے طور پر لیول فور مثال کې ا دینا بعد دا موبایل نمبر دا اس هغه انټری وشوله الریډی کنه وشوله کنه بیا زین چې مثال کې طور پر دا د دو و د تین په میون شې زیوا اډ کوم کنه بیا سو وای انزرټ بلو وای وای چې لون درته وری انزرټ کا دا سره وکړ لون دی انزرټ نه کولو ته مشته سره ټیبل دور ته وی چې یارا ز کالم وته یو بلیا بچار دا دی کا اډریس ته پورا بچار دا اس کسا د سیریل نمبر نه مشه یو ز رول دی نه دی نیمو د سیریل نمبر په میون شې ځا کومرو نمبر دی پورا رول نمبر دی پورا کنه بیا سو وای انزرټ لیفټ وای وای کنه وینې اس مشته سره ا دې لپاره سیټ شو رن رول نمبر دې لپاره سیټ شو نه زوین چې مو سره اډریس دې لپاره دوره په رائټ طرف مو ته یو پچار ده بیا څه شو کی کنه خو انزرټ رائټ وی وای اس مشت سره رائټ طرف ته وی انزرټ شي اس مکمل چې سیمرا ریکارډ د مثال نه دا ټوټل خنا تو سیټ کا په دا طریقه باندې وی ټیبل سیټ کا وی اس مرچ سیل خالډی مشت سیو زوین چې یاره دا
ٹوٹل زدہ سالے ڈیلیٹ کول گوڑن دا لون دے کنا چھے ڈیلیٹ کا ہوئے سے ہوکا ٹول وے سیلیکشن دے ہوکا کسا دے ڈیلیٹ تا روش سے ہوئے ہیں رو وے ہوئے ہیں ڈیلیٹ روز وے ہوئے ہیں چھے کی میں روز دیدہ ٹولے ڈیلیٹ کا خاتم یہ نکلے مشتو سارا ایس ٹیبل اخل اوریجنل پوزیشن تر رو لولو یہ دینا بعد بی آر سی مشتو سارا دا دی کا تشاہم سپلیٹ سیلز دا تقسیم اول دی کنا دے سیل چھے مشتو سے کی ما سیل تقسیم اول کا مثال کے طور پر مو سارا سیل تقسیم اول سارا گیا ہی دینا مو یوا سیل جوڑا کڑا کسا مرد سیل میں کڑا یہ دینا میں یوا جوڑا کڑا زیس پدا یوا سیل شے دری سیلز جوڑا ہوں سی جوڑا ہوں دری سیلز پر شے جوڑا ہوں کنا کالمین ہے بیو زیس ہو کنا سپلیٹ سیلز جو ہوں ایس دائی ویچ نمبر آف کالم سیمرا پچار دیتا زیو تو انچے دوا کالم دے ویچے دوا بھی خوبیا ہوئے تین شی مشت سر آلڈی وہ تو انچے رو دا یوا بھی یہ دینا بعد اچھے کلا زون کلک ہو کن سوری مشتو سر بیا دعا کرل کنا کچیر تو ویچ زدری پر شجونا ہوں دیدے پورا مشتو سے تری وائی مرچ سیلا ایس روش سپلیٹ سیلس تا ایس داڑان کا دا نمبر آف کولم تا عداد وہ شایی چی دے کالم میں تا عداد دا سیمرا بھی زدری تو ویچ دری دے بھی وہ دیرو تا عداد دا سیمرا بھی یوا دے بھی ایس چکلا مشتو سے اوکی ایک دو سکسی ایک دو تین اب یہ رہے زندہ خانے مشتو سر جوڑے گا دا یو اشوا و دینه بعد چې پاتې ترې دا بلاشوا او سره سره دا مشتو سره بلاشوا دا درې سیل سی کیم دي دا مشتو سره جوړې کړلې دا مطلب دا تقسیم وی ہے کنا ا دینه بعد بیا لے اوټ تر سی دور زه تو انکه سپلیټ ټیبل ټیبل تا غا کا تقسیم یې کا په دوه حصے کا زوین چې دا دو د دوه انټری چې کیمه دا دا گوشی ٹیبل شے پوتے شی ہوا دا آغا دینا دے دونا لون دے چے کمی دا دا گوشا ٹیبل بھی پرے کاؤں زدہ ٹیبل کو میون سر نیمہ ہوں بے چے نیمہ ہوئے کم زی بندے چے نیمہ ہوئے پابون دے وے کرسر پوانٹ وے کشیر دے کلیک وے کو اوکے لیفٹ ہاں اے دینا بعد ہے ویسے ہوکے گولا سپلیٹ ٹیبل وے ہوئے چیر کرو لار تشے مشتہ سرا گاڑ بول چکا کنٹرول زیڈ ہوئے دینا بعد ہے ویس روشن سے شاہے ہوکے لے آؤٹا سپلیٹ ٹیبل وے ہوئے دا مشتو سره یې څه شو کنه نیم شو دا ټیبل وینې په دو باندې د پوز ګوشه زون ته پاتې شو دا لونې ګوشه څه شو زون ته پاتې شو دا وال په سر کې سم مسله سره کې راکول چې دا پوز داسې پر وغلا و کنه مشتو سره ټوټل چې کیم ټیبل و داس تر به ترتیب پر وغلا و کنه روز زیډا ای سی دنا بعد بیا سی لے اوټ تا 8 فټ تشریح پر مشتو سیستم لوي یای مقصد اپشن کا ڈیر دس ابو اٹو فیٹ ٹو کنٹینٹس اور ٹو فیٹ ٹو ونڈو فکسڈ کالم میٹ تھا نا یہ دے زین ہے سبو ٹاپک کو خلی بکائی دا اور بیاز تو اس نے کچا میر دے ٹو چھے کہ میں چھنا سبسکرائب کری نوی سبسکرائب یہ کہی میرے سرا ور سرا بیل آئیکن بٹن دباو کی وہ آل ہوئی چھے میر نوٹفکیشن تو سب وہ آبان دے رسے جی لائک کوئے شیئر کوئے کومنٹ بکی چھے تو سے کی میں کی مطیر آئے بھی ہے تو میر ویلکم بھی آئی وہ تو اس میر دے ایم ایس آفیس نیرا دے شا جوڑا ولے و میشت تسے رے مشوری رو گوائشیں اس مناصر دا اٹھا رو کے جزات دے اللہ پامان